ولسمشر محمد اشرف غني د کمال خان بند په هکله له ملا یعقوب سره مهمې خبرې وکړې. په سلامونو مو ورکلی کوم د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو. سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. پام راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته. ولسمشر د کمال خان بند په تړاو د ایران غبرګونونو ته په اشارې زیاتوي. د هلمند معاهده ډیره اړینه او واضحه ده. د دغه تړون پر اساس افغانستان مطلق حق لري چې خپلې اوبه هر څنګه چې الزامي ګټې مصرف کړي، او د دې ثبوت لپاره د یاد تړون 5 مادې بیانوي. موږ پر دې معاهده ټینګ ولاړ یو. ما داسې څه نه دي کړي چې په معاهده کې نه وو، خو ستونزه دا وه چې په تیرو لسیزو کې موږ په حقیقت کې ګاونډیو ته میلیاردونه ډالر اوبه ورکړي دي، خو په بدل کې هغوی هیڅ هم نه دي راکړي. ورورولي به کوو، خو حساب به ترمنځ وي. په هیواد کې روانې وچکالۍ ته په اشارې ولسمشر محمد اشرف غني وایي د افغانستان د 6 لویو ښارونو هرات، مزار، کندهار، کابل، خوست او جلال آباد لپاره د اوبو مدیریت طرحې موجودې دي او باید ورته اساسي پاملرنه وشي، او خبرداری ورکوي چې له پاملرنې پرته ښارونه به تر ټولو لوی ټولنیز بحران اخته کېدای شي. ولسمشر محمد اشرف غني د دې بحث د غورجان په توګه د کمال خان بند جوړېدو ته په اشارې وویل دا چې د افغانستان شمال 6 میاشتې وچکالي او 6 میاشتې سیلابونه لري، نو دغه بند جوړولو لویه ګټه دا ده چې نور به ایران ته مفته د افغانستان تونکي سیلابونه نه ځي. په دې بند کې به ذخیره کیږي او کودزري او نورو کودونو جهیلونو به ورسره بیرته راژوندي شي. د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو، دا و زمونږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. د نورو مهمو خبرونو لپاره در سره AFG نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان.